ايه ما تقوله ما تقوله وتبيع غلطة خبرك هواية ايه غلطيك اذا سيوتي كذا غلطيك اذا سيوتي كذا تشي طوش لي كمان اي خبركم وكذا تحكي لبش بذكر ذا قسمني بجي بازي من ذاك اليوم بتابعكم خا جنای بازی دی کړی دا لکه مطلب جنای بازی ته سوی لکه د خزو یارانو ته سوی لکه الک بازی لکه الک یو جنای بازی لکه جنای او جنای با جنای بازی دی کړی مطلب جنای چا تا کله مینا کړی دا مینا زره کوم ډایرکټ ټک ورکې ډایرکټ ټک ورکو خا نه مینا ولې نه کې نه مینا کوي نه مینا وشي تا کله مینا نه کړی په ژوند کې چا سره تا مینا نه کړی د طلاق بچی اوس مې پزان مینه نه مړه زما دونه قسمت زما دونه تعالی چرته دی چې زه ته په ما باندې مین شي زما دونه قسمت نشته چې ته په ما مین شي کسان زه غواړم مته خبره کومه غپ نه لګومه دلته سره به کسان وی ورز ډیر زیات ناشتي زما یو پیغام دی هر سل لرم الحمدلله شهرت لرم پیسه لرم هر سل لرم تر اوسه پورې لګړې رضوانی پاتې دا غل لرم که څوک را سره یارانه کوي خرچې پم کومه هر څه پې کومه داسې څوک کوشته چې وفاداری بس ته بغیر د مطلبه چې کله مې زړه کېږي نو ورسره بیا کوم ازروایز نه کومه بس ما سره وبه زر ته ولې دی نه مړه ستا سره ډېر غټ دی کنه ستا سره ډېر غټ دی تا دومره کوله ور کړی ته ایکسپرت ایکسپرت ته په یوه کې چې ته سره سر غټ دی سر سر و سر غټ دی سر دا غ سر دا ته د مغه په سر نه نه یاره غټ دی کنه چې دا سر غټ دی غ سر م غټ دی کنه اسې ډاکټر خبره کوم زما دا ګیره بریتو لسړې ډېر خوخیږي زما دا شانتي نه دا ګلچات ته ځانه جوړ کړي دا زما نه خوخیږي ګیره بریت پرې دا فرنچ سټایل ته ګیره پرې او فرنچ او فرنچ هم ډېر مزه کوي فرنچ نری نری ګیره پرې دا قسم زما قسم دې زما خکاره خلکو ته وایم زما تاسو سره کونډه سیټ کما او کوم ورځ باندې غوړ په مغه ورځ جرمن ته درسم قسم په خوده په مغه ورځ درسم اور دل تزم اسالم اپلای کوم بس ال تجون تیرو ما دل ته هر څه خدای پاک را کړی خو زه بیا سپیشل تعالی راځم ولته الله امون ته ویزی زر راکی مون ته خو مون ورته چې به مونږه فیمس خلګ یودا یو مون ته راکی او ما تقریبا ټریول استری د لس ملکونه ما کتلې دي نو دا تما سره کونډا سیټ کنه غپ م لگا خدا آرام تو بنه کې کونه غته بنه کې را سره اګریمنت وکي خصه با اګریمنت برا سره کی کرانه و تختی دی بیا د غیمل ته پدی اغه باندې جرمنیانو باندې دی غیمه بیا لته څنګه بشي دا څاره ویډیو کیلو ته جوابوي کیلو ته جوابوي بس اے ډاکټر هغه کې آفر در کومه دا آفر سم 5 تاریخ پر درته کولاو دی بس ته قسم نه بس ته ما سره یو زه یو یار غواړم اړ او دلی افغانان ډیر وفادار خلک یغو په وینې کې ډیر ذات وفا ده پاکستانیان خو ما وکړو د دوه کې ودونه وفا نشته دي افغانان کو ډیر ذات وفا ده رښتیا یو یار ګورم ځان له قسم په